بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. یا ضروري بیا تاسو ته په عرفان ټیک چینل کې هرکلی وي. زموږ چې کوم نننی کمانډ نننی ټاپک دی هغه په ریویو ټیب کې دی. نن به موږ ریویو ټیب وایو. ریویو ټیب چې کوم دی یوز کېږي د څه لپاره، کم کمانډس په کېږي او د هغې چې کوم دی کار سره. نو دا کلاس چې کوم دی سټارټ کوو. د کلاس سټارټ کولو نه وړاندې که چې اوسه پورې زموږ دا چینل نه سبسکرایب کړی، دا چینل زر ته زر سبسکرایب کړئ او خوا کې ورته د بیل آیکن اعلان پرېس کړئ چې روان کړه نوټیفیکیشن وي تاسو ته په اسانه باندې ملاوي. سٹارټ کړو د دې پروګرام. نو پروګرام چې کوم دی چونکې اوپن شوی دی، دلته به راشو کلیک به کوو په ریویو ټیب باندې. نو که د ریویو ټیب کې مونږ وګورو نو الریډي وړومبی چې کوم ګروپ راغلی دی هغې ته مونږ پروپینګ وایو. او پروپینګ ګروپ چې کوم دی په هغې کې کم کمانډ راغلی دی، هغه که سپیلنګ دی، که هغه ریسرچ دی، که هغه تیسارس دی. نو دا کمانډ چې کوم دی دا بیسیک کمانډ دی. دا چې کوم دی الریډي مونږ په ورډ کې چې کوم دی ویلي دی او د هغې هغه لینک به تاسو ته په ډسکرپشن کې میلو شي. که چېرې دا کمانډ چې کوم دی تاسو سرچ کول غواړئ یا دا کمانډ چې کوم دی کتل غواړئ نو د دې دا کم لینک دی، لینک چې کوم دی په ډسکرپشن کې به وي، هغې باندې کلیک کړئ. هغه لینک چې کوم دی هغې کې به کم کمانډز دي د هغې ټول ډیټیل چې کوم دی چونکې مونږ په ورډ کې ویلي هغه به تاسو کوم په اسانه باندې میلو شي. ورپسې که دا لینګویج کمانډ دی دا هم دقه شانتې د دې لینک هم چې کوم دی تاسو ته په ډسکرپشن کې میلاویږي. ورسره چې کوم دی دلته یو بل کمانډ راغلی دی هغې ته مونږ وایو کمنټس. لکه فار ایگزامپل دې کې زما سره ډیټا پکار ده، ډیټا ما پټ کړه زه سبجیکټ اوبټین او ورسره چې کوم دی ټوټل ریکارډ دا 3 کالم زما پکار دي. دې ځای کې مواشت اسلامیات او دې ځای کې میتھ انګلیش اردو فزیکس. صحیح شو. دلته ما مارکس واخیستله او دې ځای کې راځم ما چې کوم دی ټوټل واخیستله او دا ما کنټرول ډي کو پل ډاون مې کو شیټ ما ځان ته چې کوم دی زوم کو. اوس که دلته زه راشم او دې ځای کې زه په دې ویلیو باندې څه کمنټ ورکوم نو دې ځای نه مونږ کمنټ چې کوم دی اپلای کولی شو چې شارټکټ یې دی شپ F2. دلته راځم دې باندې زه کمنټ اپلای کوم. فار ایگزامپل ما دا ورکو. صحیح شو. په ده باندې زه کمنټ اپلای کوم هغه له ما چې کوم دی دا ورکو. او که دلته زه راشم اوس ګورم ما ته چې کوم دی د هغې هغه کمنټ ښیي. دلته رالم اوس مې ودرو ما ته کمنټ شو کوي. خو که دلته زه راشم شو آل ووهم نو شو کېږي او که هایډ ووهم واپس دغه کمانډ نو هغه ماته کټ کېږي. کمنټ شو آل ټول کمنټ چې کوم دی شو کېږي. انګ مې ته آپ کو پریویس ته زما سلیکشن اټومیټیکلی اخلي. پریویس ته زما سلیکشن اټومیټیکلی اخلي. نیکسٹ ته زما سلیکشن اټومیټیکلی اخلي او که زه یې ډیلیټ کوم ډیلیټ کېږي. نیکسٹ ډیلیټ. اوس که دلته زه راشم په نیو کمنټ باندې کلیک کړم ما څه کمنټ ورکړو او زه واپس راځم زه چې کوم دی چې آپ کوم او دلته د کمنټ باندې ما کلیک کړو نو دې ځای کې د کمنټ کم چې ایجټ دی د نیو په ځای باندې دلته چې کوم دی څه راغلی دی ایډیټ راغلی دی. نو دلته دا کمنټ چې کوم دی دا تاسو ایډیټ کولی هم شئ. کلیک پې کوم هلکه دا ایډیټ کا څنګه به ایډیټ کې په دې طریقه باندې انټر مې کو ټو های. صحیح شو. اوس که زه راشم او دې ځای کې ما کمنټ ورکړی دی دې ځای کې ما ټو های لیکلی دی خو چونکې دا چې کوم دی لو ویلیو ده نو څه به کوم سمپل دلته به کلیک کړم را به شم ایډیټ ته. ایډیټ کې چې کوم دی تو ولیکه باقاعده ټو لو. صحیح شو. نو دا زموږ چې کوم دی کمانډ دی کوم چې ورته موږ څه وایو کمنټ وایو. شو کې یا هایډ کې ستا خپله خوښه ده. هلکه پریویس یا نیکسټ ډیلیټ یې که. نو په دې طریقه باندې دا کمنټ چې کوم دی هغه ډیلیټ کېږي. شارټکټ موږ ووی شفټ F2. شفټ F2 دا د دې چې کوم دی د ایډیټ یعنی مطلب د کمنټ د ورکولو هغه شارټکټ دی. شفټ F2 دا موږ سره کمنټ کمانډ. صحیح شو. دا الریډي موږ په ورډ کې ویلې دی او د هغې هغه لینک به تاسو ته په ډسکرپشن کې میلاویږي. هو
ورسره چې کوم دی راځو دلته په دې ریویو ټیب کې دلته دا کم کمانډ بل راغلی ګروپ راغلی چینج ورته وایي په چینج کې چې کوم دی وړومبی راغلی پروټیکټ شیټ دی وایي چې پریوینټ انوانټډ چینجز from other by limiting their ability to edit یعنی مطلب دا چې کوم دی دا بلاک شي که په دې کې تاسو چینجز کول غواړئ هغه به نه کېږي لکه فار ایگزامپل ما سلیکشن واخیست وړومبی ما کنټرول ټي اپلای کړ زه ولې یو ټیبل فارمیټ ورکوم او بیا رالم دې ځای کې مې کلیک په دې شیټ باندې ریویو ته رالم په ریویو کې ما واخیسته پروټیکټ شیټ دې څه وایو allow all user of this worksheet to select log cell save selection باخلی select unlock cell هغه سیل چې کوم دی کوم چې unlock وي د هغې هم سلیکشن اخلي خو دلته زه په دې باندې لاک لګوم لکه ما فار ایگزامپل پاسورډ ورکړو هغه چې زه هر څه ورکوم اوکې وخم ما ته وایي چې ری انټر د کنفرمیشن دپاره دوباره بیا ورکړه دلته ما دا اوکې کړم اوس که زه دې ځای کې انټري کوم ما ته وایي نه کېږي دلته سلیکشن خو اخیستی شم خو انټري نه کېږي دلته زه سلیکشن اخیستی شم خو چینجز نه کېږي او که زه راشم سلیکشن د دې واخلم هوم ته راشم نو دا کمانډ ټول چې کوم دی هغه ډسیبل دی ګور ورته نه پلی کېږي دا کمانډ ټول ډسیبل دی ایون دا که دلته زه راشم په دې شیټ باندې زه رایټ کلیک کړم نو دې کې څه وایو چې انزرټ ورکشیټ هغه پکې انزرټ کېږي خو په دې شیټ کې دننه چینجز نه کېږي دا ډیلیټ کېږي هم نه دې کې انزرشن هم نه کېږي صحیح ده ولې چې دا پروټیکټ شوی دی صرف دا یو شیټ پروټیکټ شوی دی زما وربک نه دی پروټیکټ شوی نو که زه راځم او زه واپس چې کوم دی ریویو ته راځم ان پروټیکټ وام او زه پاسورډ ورکوم انټر وخم اوس که زه پکې چینجز کوم کېږي پکې چینجز پکې کېږي صحیح شو زه رالم واپس انټر مې کړ بیا رالم پروټیکټ شیټ ته او په پروټیکټ شیټ کې زه یم چې هلکه سلیکشن یې مه اخله چې دا سلیکشن هم پکې نه اخلي اوس ولې ورکوم پاسورډ او اوکې مې کو اوس که زه کلیک کوم کلیک کېږي م نه ګوره ورته دا مکمل لاک شو ګوره ورته مکمل لاک شو یو سلم چې کوم نه ایډیټ کېږي او نه سلیکشن اخلي که تاسو وایئ چې یو خاص کمانډ چې کوم دی هغه پې اپلای کېږي نو څه به کوئ انپروټیکټ وړومبی ما دا انپروټیکټ کړ او بیا رالم پروټیکټ شیټ باندې مې کلیک کړ زه یم چې هلکه څه زه ولې څه چینجز پکې کوم فار ایگزامپل که څوک وله رو خو پکې نه ډیلیټ کېږي که فارمیټ ولې چینج کوي سلیکشن اخلي فارمیټ ولې چینج کوي نو هغه ولې چینج کولی لکه ما دلته پاسورډ بیا ورکړو کنفرمیشن دپاره مې بیا ورکړو سلیکشن مې واخیستو رالم دلته او دې له زه سټایل چې کوم دی چینج کوم په توګه کېږي نو دا ما چې کوم دی لیمټ کړو یا ما ول خپل چې کوم دی څه ویلیو ورکړه چې هلکه دا پکې چې کوم دی دا پکې چینجز راځي نو دا موږ سره چې کوم دی پروټیکټ شیټ دی پروټیکټ شیټ اوس که زه راشم او دا زه انپروټیکټ کړم اوس پروټیکټ خو شیټ پکې انزرټ شو او که زه یم چې هلکه پروټیکټ وربک هلکه دا وربک چې کوم دی دا پروټیکټ کا د هغې هغه ټول سټرکچر پروټیکټ کا او ما ولې پاسورډ ورکړو اوکې مې کړو اوس دې خوا ګوره ورته انزرټ کېږي نو هغه هم لاک شو شیټ پکې نه انزرټ کېږي که ته رایټ کلیک کې انزرټ ډیلیټ رینیم کاپي ټیپ هایډ ان هایډ دا کمانډ چې کوم دی دا ټول ډسیبل شو اوس دا کمانډ چې کوم دی دوباره انیبل کول دي نو واپس به راشم پروټیکټ ته او دا به زه انپروټیکټ کړم اوس که دلته زه راشم او کلیک کوم شیټ په انزرټ کېږي صحیح شو ورپسې چې کوم دی شیر وربک اوس دا وربک دی دا شیر کول دی دا وربک شیر کول دی لکه دلته زه راځم شیر وربک باندې کلیک کوم ما ته څه وایو چې یو کین دا وربک کین ناٹ بی شیر بیکاز کنټینټ ایکزل ټیبل اور ایگزامل فایل ها دې نه به دا فارمیټ چې کوم دی ختمې نو لحاظه داسې کار وکړم چې زه به چې کوم دی د ده دا فارمیټ ختم کړم یا ټوله ډیټا به چې کوم دی زه ختم کړم او دا شیټ به زه څه کوم هغه به زه شیر کړم اوس دلته ما ته چې کوم دی څه وایي چې الاو دلته دا چک ولګوه
او اوکې کا. اوس دی وایي چې دا فایل کوم ځای کې سیو کې که زه په ډیسکټاپ باندې سیو کوم او نوم وله ورکوم لکه ما وله ورکو شیر وربک انټر مې کو اوپن او دلته وله ما نوم چې کوم دی دغه ورکو بک ون اوکې مې کو. نو دا بک چې کوم دی دا ما سره شیر شو. اوس هغه کسان چې کوم دا وربک چې کوم دی هغه هغې کې چینجز کوي یا په هغې کې دا انټري کوي صحیح ده. نو هغه کولی شي کم چې کله دا یو نیټورک مطلب دا خبره د نیټورک راله دا د انټرنیټ راله چې نیټورک چې کوم دی هغه وي خو نیټورک په یو وي لکه که پی ټي سی ایل دی یو اداره کې دی نو هغه به چې کوم دی د هغې پی ټي سی ایل نه هغه به وربک چې کوم دی هغه بل پی سي سره شیر کولی شي ایوری ون سره صحیح شو. خو د هغې رولز دي او انشاءالله روان ټاپک کې به همدا کمانډ چې کوم دی ډسکس کوو. دې کې چا څه کوېسچن وي یا سجیشن وي نو موږ ته په کمنټ سیکشن کې ویلی شي. انشاءالله روان کلاس کې به دا کمانډ وایو. تر دې مه اجازت راکړئ. د الله په امان.